بسم الله الرحمن الرحیم د شرق رادیو تلویزیون ډیرو قدرمنو لیدونکو اردوګا السلام علیکم په دې چې روز خوشاله سوکاله سي د نن خبرو خبرونه د بخبرن کرته زم مارشال حمیر کله کوم دوستانو موږ ترسم پر روانو چارو بحث کو چې البته هغه هیواد په کچه سیاسي او امنیتی وضعیت دی لکه څنګه تاسو وینئ تقریبا شاوخوا 12 ورځې کیږي چې اسلامي امارت د افغانستان په ټولو ولایتونو قبضه کړی بغیر د پنشیر نه خو لا هم د هیواد په کچه یو سیاسي خلا موجوده ده ولسمشر لا هم معلوم نه دی کابینه معلومه نه ده او بګڼې دنګه نشته په دغه برخه کې همدارنګه بله مهمه مسله چې کومه ده د نړیوال دفانه د امریکا نړیوالو په ځانګړې توګه د امریکا دریځ د طالبانو یا د اسلامي امارت په وړاندې تازه امریکا ویلي چې د طالبانو په رسمیت پېژندو ته کومه بیړه نه لري کیدای شي هغوی په ښه شکل سره وڅاري او له هغه وروسته خپل تصمیم پرې ونیسي په عین وخت کې د امریکا متحدین هم دا خبره کوي چې البته کیدای شي له کافي قناعت وروسته طالبانو په اړه خپل دریځ روښانه کړي تازه تیره پنجشنبه د کابل په پلازمینه کې یو درنه چاودنه وه تقریبا د هوایي ډګر ته څیرمه چې لسګونه افغانان پکې البته مړه او زخمیان شول همدارنګه نړیوال ته هم کې تلفات اووتي خو ډېری قربانیان افغانانو په عین وخت کې پنجشیر هم خپل یو مقاومت طالبانو یا د امارت په وړاندې اعلان کړی دی موږ په اوسنیو خبرونو کې به دغه مسایلو بحث کوو چې تر کومه حده پورې دغه شته مسایل افغانانو ته په ځانګړې توګه اسلامي امارت ته سرخوږی جوړولی شي ماسک را سره دوه درانه میلمانه لري او ښاغلی سید جهان جهانی خوی مشر همدارنګه نور هغه ځواک د چارو شونکو دواړه دستیم شو سریمش خیر داسې پهل کې جهانی صاحب تاسو راځم غواړم په دې را سره بحث ولرئ چې تقریبا شاوخوا 12 ورځې کېږي چې اسلامي امارت د افغانستان په ټولو ولایتونو له پنجشیر پرته واک ته ادامه ورکوي خو لا هم پنجشیر کې څه مقاومتونه شته په دغه ټولو مواردو کې چې بحث پرې موږ وروسته کوو دغه تشه یا خلا تر کومه حده پورې افغانانو دپاره یو چلنج یا ستونزه ده چې لا هم موږ ولسمشر نه لرو لا هم کابینه نه لرو تقریبا افغانان بې سرنوشته ژوند مخې ته وړي بسم الله الرحمن الرحیم حلیمی صاحب تاسې ته قدرمن ازواک صاحب ته همدارنګه د شرق تلویزیون ټولو لیدونکو او اوریدونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم راځم ستاسې د دغې موضوع په جواب کې چې تاسې مطرح کړله رښتیا هم په اوس وخت کې زمونږ ګران هیواد چې څو لسیزې دلته مونږه مشکلات وګالل ستونزې موګاللې تکلیفونه موګالل اوس فلحال د افغانستان اسلامي امارت چې کوم دلته اوس په ټول افغانستان غیر د پنجشیر نه حاکمیت لري په سیاسي برخه کې یوه خلا رامنځته شوې ده نو دغه خلا خو معلومه خبره ده چې قسمه قسم تاثیرات درلودلی شي یو د هغې نه په غټه سطحه چې موږ ګورو چې ولسونه ته نه ډېر رنج جوړي هغه اقتصادي رکود دی چې ورځ تر بلې ورسره ولسونه او همدارنګه دغه اوس فلحال چې کوم نظام حاکم دی دوی ته دا رسیږي تر څنګ یې که چېرته خدا ناخواسته زر دغه خلا ډکه نه شي نو موږ په ګاونډ کې یا په منطقه کې یا په نړۍ کې داسې هیوادونه شته دی چې هغوی نه غواړي چې موږ د یو داسې باثباته هیواد او یا باثباته نظام ولرو نو د هغوی دپاره به بیا دلته د لاسوهنې مداخله کونې یو څه زمینه برابره شي زمونږ خپله د ولسونو خپل وسنی چې کوم د امارت اسلامي نظام او مشران دي د هغو نه دغه هیله ده چې زر تر زره د دغه خلا ډکه کې تر څو چې کومه ستونزه او مشکلات ولسونه ورسره لاس او ګریوان دي دا یوه اندازه حل شي او بل د هغه چا چې هغه نه غواړي چې افغانستان د پخپلو پښو ودرېږي د هغوی مخه هم ډب شي تاسو وګورئ چې په اوس وخت کې زمونږ په زیاته برخه کې هغه کادرونه چې هغه تعلیم یافته قشر دی هغه سیاسیون دي ژورنالیستان دي نور دغسې اقشار چې هغې ته موږ ضرورت لرو هغه د ملک نه د پرار په حالت کې دي څوک میدان هوایي ته ځي څوک داسې لارې ګودرې ځان ته لټوي چې د دغه هیواد نه ووځي نو هغوی هم دغسې یو تشویش لري چې دغه مبهم حالت دا به په آینده کې څه رقم ته پالیسي جوړه کړي زموږ به دلته بیا وخت واوړي وابم نه وړي هغه کدرونه چې هغوی دلته په مسلکي برخه کې زده کړې کړي دي نو د اوسنۍ تقرر نه چې کوم د امارت اسلامي مشران کوي په ټول هیواد کې د ولایتونو په سطحه یا د نورو ریاستونو په سطحه چې هغه سرپرستی ده نو که چېرته دوی اوسه پورې دغې نتیجې ته نه دي رسېدلي چې
هغه مشران وټاکي خو بیا هم د نورو اقشارو سره د نورو کادرونو سره یو تشویش موجود دی چې دوی پاینده کې مونږ ته په دې حکومت کې برخران کی یا مونږ ته هغه موقفونه چې مونږ یې پر مخ وړل شو هغه مونږ ته ونسپاري نو بیا به مونږ دلته په ډیر یو کمزوري حالت کې ژوند کولو ته پاتې شو نو د دغې ډار او د دغې خوف نه دوی اوس درګرده د دې وطن نه فرار کوي چې دغه بیا د دغې نظام او د دغې ولسونو دپاره ډیره یوه ستره ضایه ده ځکه په دغې کادرونو باندې په دغې مسلکي چې کوم پوهان دي مشران دي دوی چې وځي په دوی باندې ډیره خواري شوې ده په دوی باندې ډیره سرمایه مصرف شوې ده دوی د دې ملک دپاره ډیر مفید تمام شوي دي باید دلته دوی پاتې شي او د دوی نه استفاده وشي او استفاده هم تنه په هغه خپل اندازه او په هغه خپل مسلک تنه وشي خو اوس چې کوم حالات روان دي موږ ګورو چې د امارت اسلامي مشران په کابل کې په خپل منځ کې هم سره ناستې کوي د نورو سیاسونو سره هم د دوی ناستې جریان لري او تر څنګ یې د نورو بعضې هغه خلک چې هغوی دوی غواړي په نظام کې شامل کړي د هغې دپاره هم کار روان دی خو چې څومره دا ضر وشي خوشبیني څومره ویني جهاني صاحب لکه څنګه تاسو ورته اشاره وکړه اکثره خلک اندېښمن دي هغه څوک چې په واک کې وو د واک په ګدۍ ناست وو یا په لویه کچه باندې کدرونه مقرر وو هغوی یو څه فرار حالت کې دي یو څه چې په خاوره کې شته هغوی هم اندېښنه لري ستاسې باور څه دی هغه څه چې دوی مثلا دغه خپل واک ځنډوي یا فکر کوي چې یو رسمي حکومت اعلانوي هغه دپاره وخت دوی په بر کې نیسي څومره ډاډه سي چې هغه څه چې دوی اعترافات کوي وایي چې مثلا موږ ټول شمولي حکومت جوړو موږ ټول د افغانانو ته ونډه ورکوو په نظام کې خوشبیني څومره شته ستاسو نو دا خو علمي صاحب د وخت ضرورت هم دی او دوی بار بار دا یادونه کوي چې موږ به ټولو هغه افغانانو ته چې هغوی وړتیا لري په خپله برخه کې به هغوی ته موږ مسؤلیتونه سپارو او دا د افغانستان د ټول هیواد او د ټولو اداراتو کنټرولول او یا د هغې بررسي دا رښتیا هم ډیره اسانه نه ده دا ډیر کدرونو ته ضرورت لري او دې ټولو ته به د طالبانو په لیکو کې چې کوم مشران یا کوم پوی خلک دي دې ته رسیدګي ونشي کولای تر څو چې همدغه نور چې کوم دلته مسلکي کدرونه دي نور کوم پوی اشخاص او وړتیا لري هغوی ته به خامخا د دوی ضرورت پیدا کیږي او دوی ته به مسؤلیتونه سپاري دا که په لوړه کچه باندې د امارت اسلامي خپل مشران په راز کې وي دا کومه مشکله خبره څه کنه ده چې دوی په دغه هیواد کې دوی د خپل هدف دپاره چې دوی غوښتل چې په اسلامي او شرعي نظام راشي ډېرې قربانۍ ورکړي دي او دا د دوی حق هم دی چې اوس په راز کې پاتې شي خو بیا هم بعضې هغه مسلکي ادارې چې هغه نورو ملګرو ته ضرورت لري مثال د صحت وزارت دی د فوایدامي وزارت دی همدغسې پسې د انکشاف اتحاد وزارت او اداره ده او همدغسې په خارجي سطحه موږ دلته ډېر ډیپلوماتیک ادارې لرو چې هغې دپاره هم موږ د هغه حقوق پوهانو چې هغوی وړتیا لري هغوی ته باید مسؤلیتونه وسپارل شي دا معلومه خبره ده چې د امارت اسلامي کوم مشران ول یا د هغوی کوم ملګري ول هغوی شل کاله دلته په نظامی برخه کې سخته مبارزه کړې ده هغوی دلته ډېر تکلیفونه ګاللي دي نو یو اندازه ملګري به د دوی هغوی دې ته وخت پیدا کړی وي چې هغه علم حاصل کړي او هغوی تحصیل وکړي خو اکثریت د دوی ملګرو چې په هغه وخت کې دوی د جنګ په صحنه کې ول دومره وخت پیدا نه کوي چې په ټوله معنا باندې دي په هره برخه کې دوی تعلیمونه یا تحصیل او هغه برخه چې ملک ورته ضرورت لري ترلاسه کړي خو بیا هم بعضې دلته ډېرې داسې ادارې شته دی چې هغه دوی ډېرې ښې کنټرولولی شي چې موږ یې په اوس وخت کې داسې مثال ورکولی شو چې سره د دې چې وضعیت او یا نورمال نه دی لا ټول ملک په هغه باندې سنبال نه دی په څه رقم ته چې په کار ده خو بیا هم نوي یا نهه نوي فیصد امن راغلی دی موږ یوازې همدا د کابل د پیښې نه چې هغه هم په داسې یوه ساحه کې شوې ده چې د امارت اسلامي مشرانو د هغې یادونه وکړله چې دغه ساحه زموږ د پوشش لاندې نه وه بلکې دا د امریکایانو یا د هغوی د پوځونو یا د پوځیانو د هغوی د پوشش لاندې وه نو موږ چې ګورو په کابل کې چې کومه ګډوډۍ وي کومې نامنۍ وي کومې غلاوې کېدلې د هغې مخه نیول شوې ده همدارنګه په ننګرهار کې یا په مزار کې یا په نورو ولایتونو کې
منګه نه دی اوریدلې چې څوک دی چا وجلی وي یا د هدفي وجنې ترسره شوي وي یا د چیرته بم الوتی وي یا د کمبل داسې د نامنۍ واقع شوي وي. ډېر کم شاز او نادر چې هغه په ډېرو پرمختللو ملکونو کې هم رامنځته کېږي. نړیوالکه تاسو راځم لکه څنګه چې اشاره ورته وشوه په سیاسي لحاظ یو لویه تشه موجوده ده. غواړم په حقوقي اړخ کې بحث ولري، په نړیواله کچه څومره حده پورې کولی شي افغانستان منځوي پاتې شي په داسې یو حالت کې چې اوس خراب لري، د ولسمشر نه شتون، د کابینې نه شتون، په عین وخت کې اقتصادي پروژو په اصطلاح ټپ حالت، په ځانګړې توګه بانکونه په ټپ حالت کې دي، څومره به د اغېزې راپېښولی شي؟ تلویزیون لیدونکو ته خپل سلامونه او احترامات وړاندې کوم. یقیناً لکه څنګه چې مخکې جهاني صاحب ورته اشاره وکړله، خوشبختانه د اسلامي امارت داخلېدو سره نن افغانان په یو برخه کې چې لوی پرمختګ لري هغه د امنیت په برخه کې لري. او نن د افغانانو په ټول افغانستان کې تقریبا د سر مال او عزت خوندي شوی دی او په آرامه فضا کې ژوند کوي، چې دا د افغانانو زه فکر کوم په کراتو همدغلته ستاسو د تلویزیون د طریق نه به همیشه د پاره افغانانو د امنیت غوښتنه کوله. مګر متاسفانه په تیرو نظامونو کې یا په تیرو حکومتونو کې هغوی ونه شو کولی چې دلته د خلکو امنیت خوندي کړي او خلکو په دې ډاډه اوسېږي چې دوی مال او سر خوندي دي او د هغې په نتیجه کې موږ پرمختګونه وکړو. همغه ناخوالې او نبودې ویلې چې بالاخره ولس د هغې نظامونو سره فاصله ونیوله، او د دې فاصلې په نتیجه کې موږ او تاسو ولیدل چې زمونږ په ډېر ښه شکل باندې د قدرت انتقال اسلامي امارت ته وشو. او خوشبختانه هغه ویرې چې متاسفانه د خلکو سره موجودې وي یا د نړیوالې ټولنې به چې کوم شعارونه ورکول چې دلته به سخت جنګونه وشي او په هغې کې به حتما د افغانانو وینې که هغې غاړه او که دې غاړه او افغانان ول د دوی وینې تویدې. خوشبختانه هغه ارمان د نړیوالې ټولنې پوره نه شو افغانانو، که هغه د پخواني نظام دلته چارواکي وو که د اسلامي امارت، د دوی د پوهه او سیاسي بصیرت باندې دا دلالت کوي چې دوی په ډېر ښه شکل باندې وشو کولی چې د قدرت انتقال وکړي. په دغې برخه کې چې په افغانستان کې امنیت ډاډمن شوی دی، زه په دې باور یم چې د ټول ولسونه په دې برخه کې راضي دي. خو راغلو دې ته چې اوس افغانستان د خپلو نورو برخو کې د پرمختګونو دپاره ضرورت لري، که هغه په سیاسي برخه کې دي، که هغه په امنیتي برخه کې دي، او که هغه په اقتصادي برخه کې دي. افغانستان په یوازې ځان باندې نشي کولی چې موږ د بدون د دنیا د همکارۍ نه، بدون د هغوی د ډیپلوماتیکو روابطو نه، بدون د هغوی د تجارتي او ترانزیټي او مختلفو نورو برخو نه، موږ نشو کولی چې افغانستان په خپل ځان باندې بسا اوسیږي او موږ او تاسو خپلې ستونزې او مشکلات حل کړو. نو د افغانستان د ټولو ولسونو لکه د مطبوعاتو د تاریخ نه چې موږ اورو یا په اجتماعي رسنیو کې اورو، د افغانستان د ټولو خلکو د اسلامي امارت د مشرانو نه هیله او غوښتنه ده چې څومره زر کولی شي یو داسې نظام او داسې حکومت رامنځته کړي چې د هغې په نتیجه کې هم په داخل کې ټول افغانان د هغې نه راضي اوسېږي او خپل ځان په کې وګوري او د خپل هغه امیدونه چې ورسره دي هغه په رښتیا باندې بدل شي. او په عین وخت کې د دنیا د مختلفو هیوادونو سره موږ د راکړې ورکړې نه نیولې تر مختلفو نورو ډیپلوماتیکو روابطو پورې موږ او تاسو ورسره ښه تعلقات ولرو، چې د هغې په نتیجه کې موږ وشو کولی چې همدغه نظام چې خوشبختانه اوس د اسلامي امارت یو لوی هدف هغه دلته د اسلامي شریعت نافذ کول دي. او دا فکر کوم د هر افغان او د هر اصیل افغان د زړه ارمان او هیله وه چې په افغانستان کې د څلوېښت کلونو کې د روسانو سره د امریکایانو په مقابل کې ډېری هیوادوال زموږ شهیدان شول، او د هغې شهیدانو او د هغوی د پاتېشونو د ټولو دا هیله او ارمان و چې دلته اسلامي شریعت نافذ شي، د اسلامي شریعت په چوکاټ کې افغانان ژوند وکړي. خوشبختانه هغه ارمان اوس پوره شوی دی. دا اوس د طالبانو د اسلامي امارت د مشرانو سیاسي پوهې او بصیرت پورې تعلق لري چې څنګه داسې یو ټول شموله حکومت رامنځته کړي چې د هغې په نتیجه کې موږ دغه نظام ته دوام ورکو، دا نظام لا پسې پیاوړی کړو. موږ په اقتصادي برخه کې باید پرمختګونه وکړو، موږ د سیستم جوړونې په برخه کې پرمختګونه وکړو. افغانستان زموږ او ستاسو ګډ او مشترک کور دی. زه فکر کوم هر بالغ افغان که هغه نر دی که ښځه ده، د خپل توان او مسؤلیت په چوکاټ کې هغوی دا دنده وجیبه لري چې تر څو پر خپل ټول امکانات په لاس کار باندې واچوي، یو په مختلفو برخو کې هیواد ته پرمختګ ورکړي، او هغه ستونزې او مشکلات چې دي هغې ته موږ د پای ټکی کېږدو. که موږ او تاسو فکر وکړو لکه یو بلډینګ چې جوړیږي، په هغې کې مختلفو خلکو ته ضرورت اوسېږي، د ګلکار نه نیولې د نجاره پورې د ټولو پورې. داسې نه شي کېدلی چې یو ګلکار دی د نجار کار هم وکړي، د هغې سیمدوان کار دی، مختلف دي څه وکړي. زه په دې باور یم چې دغه موضوع د اسلامي امارت مشرانو درک کړې ده،
قدرت دا واقعیت خبره ده قدرت به د مشخص و خلکو سره وسیږي مګر په لاندې د سیستم په برخه کې او د سیستم چلولو په برخه کې زه فکر کوم چې من انجینر تم ضرورت لرو ډاکټر تم ضرورت لرو حقوقدان تم ضرورت لرو اقتصاددان تم ضرورت لرو په ټولو برخو کې هغه افغانان چې په داخل او خارج کې روزل شوي دي زه فکر کوم چې هغې ته ضرورت لري او موږ په ګډه باندې دغه مسله ځواک څومره حتمي ده چې مثلا په یو علمي اداره کې حتما یو امارت استازی هلته اوسي مثلا د پوهنتون ریاست دی په لوړه کچه د پوهنتون استادان په کې حتمي ده چې هلته یو څوک سي اوسي چې هغه مثلا د امارت سړی خو که علمي سړی بیخي سمه ده هغه د هېواد قدر د استفاده وشي په داسې یو نام باندې چې مثلا د امارت استازی هغه د پوهنتون راست راځي دا مسله څومره حتمي دي که نه څه فکر د اسلامي امارت ګوره اسلامي امارت نن اقتدار ته رسېدلی دی او زه فکر کوم چې دا د دوی حق جوړېږي چې د حکومت په جوړولو کې دوی د هر قوم نه د هر برخې نه د هر ولایت نه د هر ځین نه ځان سره خلک راوالي مګر هم په راس کې داسې خلک اوسېږي چې هغوی یو ځل بیا دا هېواد د ګډوډۍ او بدبادۍ خوا ته ونیسي باید هغه څه چې دي هغه باید د اسلامي امارت په لاس کې اوسېږي او تر څو هغوی زه فکر کوم چې علم علما کرام د خلکو سره داسې تشویشونه دي چې والله یو علم نشي کولی چې دا کار وکړي مګر همدا په تاریخ کې ثابته شوې ده موږ او تاسو ګورو چې دلته د ادارې په راس کې راغلي دي هغوی ډېره ښه نتیجه ورکړې ده کار لاندې خلک کوي فقط مخ ناست دی یو څوک اوس فرض همدغه ستاسو میډیا موږ یو نفر ناست دی چې هغه فقط رهنمایي کوي مګر نور تخنیکي برخې او نورې برخې لاندې خلک کړي زه په دې باور یم چې د دې په یو داسې ځایان دي چې هغلته فرضاً یو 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 مسلکي شخص ته ضرورت دی په هماغه رشته کې باید دی اوسېږي هغه دې اوسېږي مګر نور که په هره اداره کې د اسلامي امارت نماینده اوسېږي او هغه تر څو هغه اداره په کنټرول کې وساتي موږ او تاسو ولیدل همدغه پوهنتون ته چې تاسو اشاره وکړه څومره ستونزې او مشکلات یې په شل کلو کې زموږ د ننګرهار پوهنتون خوشبختانه په دې وروستیو کې به یو څه پرمختګونه وکړه د هېواد په سطح اول پوهنتون هم شو مګر په دې شل کلو کې موږ او تاسو ولیدل چې څومره کشمکشونه ول څومره ناخوالې وې څومره غلطه د دوی داخلي اختلافات ول د محصلینو په منځ کې د استادانو په منځ کې حتی مرکز وزارت به په دې باندې ارانو چې دا ستونزې او مشکلات څنګه حل کړي زه په دې باور یم که چېرته د راس کې یو څوک اوسېږي علم زه فکر کوم موږ او تاسو که چېرته وګورو علم قرآن باندې پیږي په سورت باندې پیږي په حدیث باندې پیږي په اجماع باندې پیږي په قیاس باندې پیږي او د حکومتدارۍ نه نیولې دا ټول مسایل په اسلامي شریعت کې تشریح شوي دي توضیح شوي دي تجزیه شوي دي زه فکر کوم چې دا کومه د خبره نه ده دا نن داسې یو غوغا غوندې ګډه ده چې هله ولا دا دی ولا هغه دی زه وایم چې موږ او تاسو باید اوس د دې وخت را رسېدلی دی هر هغه څوک چې د ګران هېواد افغانستان کې اسلامي او ملي ارزښتونو ته ژمن اوسېږي باید موږ یو بل ته لاسونه ورکړو د بدون د کمیسن ما ستاسو د دغه میز د طریق نه همیشه لپاره دا خبرې کړي اسلامي امارت یا تحریک طالبانو په دې شل کلو کې ډېرې قربانۍ ورکړي دي هغوی د خپلو وینو په نظرانه کولو سره هغوی وشو کولی چې دغه افتخار چې د امریکایانو وتل د افغانستان یا د ناټو د قواو د وتلو مسله وه دا افتخار د اسلامي امارت مجاهدینو دا ترلاسه کړه موږ افغانانو ته باید په کار دي چې همکاري ورسره وکړو دوی ته وخت ورکړو چې ودرېږه په راتلونکي کې دوی زموږ او ستاسو هغه ستونزو مشکلاتو ته په څه شي کې همداوه زه تاسو ته وایم آیا افغانان د دې نه نور د لوی نعمت څخه څنګه برخورداره شي نن زه د یو افغان په صفت باندې اعتراف کوم چې زموږ سر مال همدا اوس چې موږ په بازار کې ګرځو که کور کې استو که د باندې وځو زموږ سر خوندي دی زموږ مال خوندي دی زموږ عزت خوندي دی مګر همدغه که موږ دوه اونۍ وړاندې موږ او تاسو فکر وکړو آیا په همدې جلال آباد په ښار کې آیا دلته حتی محلي حکومتونه ول حتی دلته هره ورځ اختطاف و هره ورځ دفي وژنې وې هره ورځ د خلکو مال خوندي نه و د خلکو عزت خوندي نه و په دې اخرو درې څلور کلونو کې د ننګرهار او د افغانستان نه څومره سرمایه ګزارانو خپله سرمایه د دې نجیګه کړه وې وړه څومره اختطاف شول څومره ووژل شول موږ د هغې بخش نه وتیستو اوس هم افغانستان ته په شکل د اشکالو په سیمه او منطقه کې داسې هېوادونه شته چې د هغوی په جنګ کې ګټې دي په شکل د اشکالو به ورته مشکلات جوړوي مګر همدا زموږ د افغانانو دپاره پکار ده د اسلامي امارت مشرانو چې کومه د عفه اعلان کړې ده زه فکر کوم دلته ډېری جنایتکاران و حتی موږ نه غوښتل چې د هغوی سره دغسې برخورد وشي مګر هم نن هغوی ازاد ګرځي زه په دې باور یم چې افغانان باید خپل هېواد ترک نه کړي په خپل هېواد کې پاتې شي د رزق ذمهواري الله جل جلاله کړي خپلو بندګانو سره او موږ او تاسو باید همدلته پاتې شو په هره بخش کې چې زموږ او ستاسو وس او توان کېږي موږ باید همکاري وکړو تر څو د یو همکارۍ په نتیجه کې موږ او تاسو دغه
بدبختی ته د پای ټکی کیږو او که خدای نه خواسته هم دغسې موږ غافله پاتې شو هم دسې بې تفاوته پاتې شو هیواد به مو یو ځل بیا په اقتصادي برخه کې په سیاسي برخه کې او په نورو برخو کې د پرمختګونو نه پاتې شي او زه په دې باور یم چې زما هیله غوښتنه د طالبانو یا د اسلامي تحریک د مشرانو نه او د دوی د ټولو اعضاو نه دا ده چې اوس د دې وخت رارسېدلی دی چې امنیت خوندي شوی دی زر تر زره دغه د حکومت خلاف چې رامنځته شوی دی دا باید یې ډکه شي دلته ولسمشر معلوم شي کابینه معلومه شي په ولایتو کې والیان معلوم شي نور هغه ټولې څه وشي چې تر څو خلک مطمئن شي او د بلې خوا نه د دنیا سره زموږ او ستاسو ډیپلوماتیک روابط او نور روابط په ځای شي که خدای ناخواسته دا کارونه ونه شي په راتلونکي کې موږ د یو اقتصادي رکود سره لاس او ګرېوان کیږو هره ټولنه چې د اقتصادي رکود سره لاس او ګرېوان کیږي زه فکر کوم هغه هلته پخپله د اقتصادي رکود په نتیجه کې بیا ډېری داسې ستونزې او مشکلات راپورته کیږي چې د هغې حل کول بیا یوازې سره افغانان نشي کولی امارت نشي کولی چې خپل چارې مخته بوځي تر څو نړیوال سره اړیکې ونه ساتي تازه امریکا د بهرنیو چارو وزارت په یو بیان کې ویلي دي چې هغوی وارخطا نه دي طالبانو په رسمیت پېژندلو کې او لا هم هغوی ګوري همدارنګه د برطانیې په شمول د اکثره اروپایي هیوادونو مشران هم دغه خبره کوي موږ د امارت عمل ته ګورو په خبرې موږ باور نه کوو دغه مسایل څومره مهم دي چې یو خو د امریکا مسله ده امریکا خو شل کاله دلته د افغانانو سره جنګېدلې ده هغوی زموږ کورونه وران کړي دي هغوی زموږ ځوانان شهیدان کړي دي هغوی دا وطن در په در که په کومه خبره راغلي او بیرته څخه لاړل دا د امریکا چې دي په شل کالو کې هغوی ډېری داسې تبلیغات د اسلامي امارت د مجاهدینو په وړاندې وکړل چې د خلکو د ذهنونو د خرابولو په خاطر باندې هغه بیل بخش دی مګر که موږ او تاسو ریشو د ایران نه نیولې زموږ ګاونډي هیوادونه چې دي پاکستان ایران ازبکستان تاجکستان ترکمنستان روسیا مختلف د دنیا نور د چین دا مختلف هیوادونه هم دا اوس د طالبانو سره ډېر ښې نږدې روابط لري او هغه همه شموله حکومت که رامنځته شي زه فکر کوم دا به هغه هیوادونه چې ډېر زر به یې په رسمیت پېژني دلته هغوی اقتصادي پروژې لري دلته ډېر مختلف مسایل لري د هغې په خاطر اروپایي هیوادونو هم که تېره شپه تاسو اورېدلي یاست هغوی په مشروط شکل باندې وویل چې موږ به د طالبانو وپیژنو د امریکا متحده ایالاتو هم په شکل د اشکالو اشاره کړي دي چې موږ د بعضې مسایلو په خاطر مجبور او مکلف چې د طالبانو سره موږ د خبرو اترو او نور بعضې مسایل ورسره ژوندي وساتو زه په دې باور یم چې که خدای جل جلاله ته منظوره وسیږي او دغه یو داسې حکومت رامنځته شي چې په هغې کې هم افغانان ځان وګوري او هم په عین وخت کې دنیاوال په دې باندې قانع شي چې د هغې سره په راتلونکي کې همکاري وکړي او انشاءالله دا کار به کېږي دغه تعامل څومره مهم دی ځواک صاحب چې مثلا اسلامي امارت باید ورته پام وکړي سره دې چې موږ ټول په دې باور چې دغه دولس یا دیارلس ورځې تېرېږي اسلامي امارت خپل حکومت نه اعلانوي د هغې تر شا یو علت همدا کېدی چې تر څو داسې یو هم شموله نظام رامنځته شي هغه نړیواله ته هم د منل وړ وي په داخل کې افغانان ته منل وړ وي یو خو زه چې فکر کوم یو خو دا دی چې طالبان کله هم مختلف ولایتونه یې ونیول د دوی مشران زیاتره یا په غریزو سیمو کې وو یا په نورو هیوادونو کې وو په قطر کې وو په پاکستان او په نورو ځایونو کې وو د دوی د مشرانو راتګ هم دلته افغانستان ته هم دا یو وخت ضرورت لرود او د بلې خوا نه که موږ او تاسو چیرته وګورو زه په دې باور یم چې د یو دیرشم د اګسته پورې امریکایي قواوې به د کابل هوایي ډګر تخلیه کوي او دوی به تېنځي او هغه کوم اطبا چې د دوی و یا نور چا ورسره کار کړی و هغه یې تقریبا وایستل او که څه پاتې هغه به وباسي زه فکر کوم چې اسلامي امارت به دا لازمه لیدلي چې تر څو هغوی د کابل څخه هم ووځي هغه وروستی عسکر یې هم د افغانستان څخه ووځي او دوی به دلته په خپلو منځو کې کښېني د بین الافغاني مذاکراتو په نتیجه کې چې ټول افغانان په هغې کې حاضر اوسېږي او د هغې په نتیجه کې به دوی کښېني او خپل حکومت به اعلانوي بدون د حکومت نه زه فکر کوم د دوی دپاره تېر ځل هم دلته یو څه مودې دپاره دوی یو څه بخش کار حکومت یې کړی دی د هغې نه به یې تجربې اخیستي په عین وخت کې په دې شلو کلونو کې هم فکر کوم د اسلامي امارت مشرانو ډېرې تجربې حاصلې کړې دي او د هغې نه په استفادې سره موږ او تاسو ویلی شو چې په دې تېرو مذاکراتو کې د ټولو نه چې ښه لاسته راوړنه پکې درلودل هغه د اسلامي امارت سیاسي بخش مشران ول چې وشو کولی چې هم نړیواله ټولنه د دې ځینې وباسي او هم په عین وخت کې د ایران سره د روسیې سره د مختلفو هیوادونو سره دوی خپل روابط ورغول زه فکر کوم چې هغوی کې هم ډاکټران شته دي هم پکې علما کرام شته دي هم پکې مختلف سیاستمداران شته دي د دوی به دغه مسایلو ته متوجه اوسېږي او موږ بیا هم ملت ترې نه جدي غوښتنه او هیله ترېنه کوي چې څومره زر کېدلی شي حکومت باید نظام رامنځته شي حکومت باید اعلان شي چې د هغې په نتیجه کې موږ وشو کولی چې هغه تشویشونه او
څه چې د خلکو سره دی هغه د منځه لاړ شي او په یعنې وخت کې هغه اساسي مشکلات او ستونزو سره چې اوس هم زموږ ټولنه لاس او ګریوان ده زه فکر کوم چې که یو همشموله حکومت رامنځته شي د هغې په نتیجه کې به هغوی وشي کوله چې هیواد کې دغه د ډیپلوماتیکو روابطو نه نیولی فردن په هر مملکت کې د سفارت موضوع ده د کنسلګرۍ موضوع ده مختلف نور مسایل دي د افغانانو د حقوقو مسله ده فردن په داخل او په خارج کې د فکر کوم هر نظام چې دلته رامنځته کیږي یو د اساسي دندو مسؤلیتونو نه دا ده چې هم په داخل کې هم په خارج کې د خپلو ادباو د حقوقو نه که هغه په هره برخه کې اوسیږي د هغې نه دفاع وکړي دا د افغانانو هیله او غوښتنه ده انشاءالله چې زه چې تر کوم حده پورې موږ دلته د دې مشرانو سره یا د نورو سره ناستې کړي دي دغه ټکي ته هغوی متوجه شوي دي او زه ډېر زر به انشاءالله چې دا ستونزه حل شي او خدای جل جلاله دې وکړي چې دا زموږ په هیواد کې وروستی جنګ اوسیږي او په راتلونکي کې موږ د اسلام د مقدس دین تر چتر لاندې خپل ژوند ته ادامه ورکړو دا هیواد د په اقتصادي لحاظ او په نورو برخو کې د پرمختګ په تاسو سره دی چې خوشبینه انداده چې یو ښه ابتکار یې لاسته راوړنه چې په اسلامي عمارت کې د هغه امن دی خلکو لپاره چې تر یو حده پورې امنیت رامنځته شوی مخکې اشاره وشوه تقریبا تر 99% پرې خلک دا امن احساس کوي خو یوه ستونزه چې تقریبا تېره پنجشنبه د کابل پلازمینې البته په زړه کې هوایي ډګر ته څېرمه رامنځته شوه یو ډول اندېښنې راپارولی شي ممکن دغه وروستی برید چې شوی دا د راتلونکي نوې جګړې دپاره یو پیلامه وي نوې پیل وي ستاسې انګېرنه څه ده امارت څومره متوجه دی دغې بحث ته چې په اصطلاح باندې داعش په شمول اکثره هغه ډلې چې وسله والې وي ممکن امارت سره یې اړیکې ښې نه وي یا اړیکې نه لرلې تر کوم حده پورې سرخوږی جوړولی شي او بیا څنګه امارت باید څه وکړي په دغه برخه کې تر څو هغه اندېښنې شي لام افغانانو ته شته مخې ونیسي ورته علی مسعود یو خو لګي ورځی کېږي چې امارت اسلامي افغانستان کې واک تر لاسه کړی دی او لا اوسه پرې دوی هغه خپل حکومت او پالیسي نه ده اعلان کړي او د هغې یو موجب خدا و چې امریکایانو لا دلته شتون لرلو د لږ وخت دپاره چې فکر کوم دوه دې که درې ورځې پاتې دي د دوی د وتلو هغه اخري تاریخ ته او تر څنګ یې دا د پنجشیر مسله ده د دې نه وروسته به بیا دوی په دغې برخه کې خامخا هغه خپل تدابیر نیسي اوس چې موږ وګورو دغه کوم برید چې وشولو د دې پړه خو چې موږ د مطبوعاتو نه اورېدلی دي هغه داعش په غاړه اخیستې ده خو د طالبانو مشرانو په دې برخه کې کومه ادعا نه لري او نه د هغوی دغه خو دا وایي چې دغه بیروبار چا جوړ کړی دی او دلته دا ګډوډي چا را جوړه کړې ده او د چا په ساحه کې چې دغه چاودنه شوې ده مسؤلیت یې د همغوی په غاړه دی موږ دا وایو چې کله امارت اسلامي مشران دلته خپل نظام جوړ کی خپل حکومت او خپل پالیسی اعلان کی بیا د هغې نه وروسته که خدا نخواسته کومه پیښه کیږي د هغې په رابطه باندې بیا موږ ولسونه هم د دوی نه دا سوال کولی شو چې د دې مخنیوي دپاره تاسې کوم تدابیر لرئ او یا نه یا دا ډله چې د داعش په نامه ده په دغې هیواد کې شتون لري او که نه اوس وخت کې حالات لا په ځای نه دي ولاړ حالات استراري دي تر څو چې حکومت جوړ نه شي تر څو چې دلته موږ منسجم نظام ونه لرو تر هغې به دغسې بعضې مداخلې چې هغه ما مخکې اشاره وکړله بعضې استخباراتي کړی چې دلته غواړي مشکل ایجاد کړي هغوی به خپله وسه کوي موږ بار بار دا خبره د همدغې میز نه کړې ده چې که چېرته دلته د طالبانو نظام راشي یا د امارت اسلامي نظام دلته راشي او یا دلته صلح رامنځته شي او دغه جنگ ختم شي بیا به هم زموږ بعضې ګاونډیان یا بعضې د منطقې هیوادونه یا په نړۍ کې بعضې استخبارات چې هغوی دلته موږ کلونه کلونه سره خپل منځ کې جنګولي وو هغوی به حتی الامکان کوشش کوي چې بیا پیزا خړه پړه کړي او دلته بیا جنگ ته یو بانه جوړه کړي خو موږ په خپلو مشرانو دا غږ کوو چې دوی دې دغې مسلې ته ډېر هوښیار او متوجه اوسیږي تر څو د پردیو مداخلې دپاره دلته زمینه برابره نه شي تر اوسه چې کوم وضعیت روان دی موږ ولسونه ته نه خوښ بریښو ځکه دلته دوی یوه غټه لاسته راوړنه چې هغه افوه وه هغه وکړله خو په دغه افوه کې موږ ولسونه د دوی نه دا غوښتنه کوو چې هغه خلکو یا هغه کسانو مشرانو چې په دې نظام کې ونډه لرله برخه یې اخیستې وه وظیفې کړې وي د هغوی دپاره افوه دا ډېر یو ښه فورمول ده دا یوه ډېره
خواه چه دی امن دا پارا دا طول شمول نظام دا پارا خو یوه مسئله چه آغا چا چه دی ولسونو سرا یا دا دغی خور سرا خیانت کرده وی آغا باید پا دی افا کرانه شی زکا منگو تاسی گورو چه دلتا خلکو دا دغی ملت پا نامه بانده دا نرین دیر پیسی را ولی دی و آغای پا خپلا گیره کیا چه ولی دی بعضی مشران چه دلتا خدمت کرده دی پا خپلا برخه که آغوی دا سرپنا دا پارا یوه نمرزمک نلری خو بعضی پا هر ولایتونو که بعضی مشرانو شارکونه نیولی دی و یای پا خپل نامه کردی دی پا دغه برخه که منگه دا امارت اسلامی دا مشرانو ندغه هیله کو چه هاگوی سره باید پا خپل وقت باندی حساب بوشی ترسو آغا دا ملت او یا دا ولسونو چه کم حق دا دوی پا لاس کو یا دا دوی پا گیره که دا دا دوی نا او غاری او ترسنگ هم دا امارت اسلامی دا مشرانو ندغه هیله هم دا چه تاسی پا دغه خپل راتون که نظام که زان سره دا طولو قومونو دا طولو اکثریتی و که اقلیتی دا طولو اقشارو دا طولو کدرونو نا استفاده و کهی او زان سره پا دی نظام که شامل کهی او دا دوی نا باید منگا داس استفاده و که چی منگا دا منطقی سره منگ دا نره سره سیالی که ولغارو او دغه سیالی پا سیاست که گی او سیاست بیا اشخاصو تا ضرورت لری زکا چی طول خلق کیو که سمتا ندی دا پا قرآن ثابت دا اللہ پا کوی بسم الله الرحمن الرحیم من المؤمنین رجال صدقو ما عاهد الله علی دخل کو نا مؤمنانو نا آغا کسان آغا رجال آغا مشخص شوی دی نو دلتا منگا رجال لرو پا دی ملکی پا ولسونو کمشتا دا دی امارت اسلامی لکا مخی چی زواک سے بشارہ وقلا دا دوی پا مشرطابا کی منگا گورو وینو چی دکتوران شتا دی ماشتران شتا دی شایخان شتا دی چی آغا پا علمی جامعہ بنی سنبال دی او آغا علمی سٹی دی آغوی کولیشی چی دلتا خواه رہبری را منتا کی خوب طول مانا چی دا آغا ملک دیر ستونز مشکلات گاللی دی منگ پا امنیتی برخه کی دیرو کدرون تا ضرورت لرو منگ پا اقتصادی برخه کی منگ پا سیاسی برخه کی او دغا تشا منگ یو سم ملگری یا مشران چی پا تیر نظام کی ول آغا باید پا ماغا خپلا پا خپل پیکر و پا خپل روحیه بانی سنبال شی مخ که دلتا چه کما پالیسی دولت جوڑه کردی و حقا دا آقای دولت خپل پالیسی و دو باید داسی پالیسی جوڑه که چه دا اسلامی شریعت دا پارا دا تطبیق دا پارا دلتا باید اماغ کدرون هم کار روکی او دا طولن اسلامی طولن دا منگ بار بار ویلی دی چه دلتا با هر سو کراشی خو یوازی چه دلتا مثبت نتیجه ورکوی آقا شریعت ده او دا شریعت دا پارا وست دیر خزمینه برابره ده زکا حقا چه چه آقوی دا شریعت دا پارا مبارزه کولا جد و جهد کولو آقوی وسواک تر آغلی دی نو که پا دغه وقت خدا نخستا شریعت تطبیق نشی نو بیا منگ پا دی ملکی دا شریعت دا تطبیق دا پارا آینده که کما تما توقع نشو لرله او دا ولسون هم هم دا غاهیل دا چه دوی باید پا خپل برخه که دا امارت اسلامی سرا همکاری و که یوازی امارت اسلامی پا یوازی زن بانده نشه کولا چه دا ملک امن راولی او یا سره کم اداره چې موږ غواړو هغه جوړه کړي تر څو چې دا ولسونه د دوی سره ملګري نشي ولسونه د دوی حمایت ونکړي نو که چېرته ولسونه جمع امارت اسلامي مشران او د دوی خپل ملګري په شریکه باندې دلته یو مشترک نظام چې هغه کې همه شموله وي ټول افغانان په هغه کې خپل ځان وویني نو دا معلومه خبره ده چې په ډېر لنډ وخت کې به موږ دغه ملک په پښو ودرو ځکه موږ په دې خپل ملک کې ډېر ښه عایداتي منبع لرو موږ ډېر ښه معدنونه لرو خو یوازې چې هغه موږ نه لرلو هغه امن و او موږ مخکې بار بار دا خبره کړې وه چې موږ دپاره اشخاص او اطراف مهم نه دي موږ دپاره امن مهم دی او امن الحمدلله هغه راغی دا چې په نظامونو کې تغییر او تبدیل راځي دې سره ډېرې ستونزې راپیدا کېږي په هغې کې مرګ و میر کېږي په هغې کې ډېر انکشافي او په هغې کې ډېر عایداتي برخې د منځه ځي خو دا چې الحمدلله د منځه لانړلې موږ روغ هیواد لرو بعضې برخو کې به جنګونه شوي وي خو هغه دومره نه لکه څومره چې نړۍ ورته په تمه وه یا ورته په انتظار وه کابل روغ دی ننګرهار روغ دی مزار قندهار دا اوسه پرې روغ دی او دلته موږ د نظامي قطعاتو دپاره ډېر ښه ارګانونه جوړ شوي دي هغه بېرته باید منسجم شي جوړ شي دغه خبره جهاني صاحب غواړم د پوښتنې ځواک صاحب سره شریک ځواک صاحب د ملي اردو او ملي پولیسو په هکله هم خلکو سره پوښتنې شته سره دې چې امارت اسلامي ډاډ ورکوي ټولو نظامي او ملکي ادارو ته چې دوی هر څه خپلو وظایفو ته راځي او هر څه خپل وظیفه ترسره کوي ستاسې باور څه دی د امارت اسلامي د راتلونکي اردو او پولیسو په اړه هغه برنامه به څه اوسي فکر کوي هغه څه چې مخکې په دې شلو کلونو کې مثلا څه پرمختګونه شوي هغه به ژوندي وساتل شي که نه یو نوي اردو نوي پولیس رامنځته کېږي زه په دې باور یم لکه د اسلامي امارت مشرانو چې ورته اشاره کړې ده په کراتو کراتو د دوی د لوړ پوړو چارواکو نه موږ د مطبوعاتو د لارې نه په دې لس پنځلسو کې واورېدل چې
اتا په یو تعداد ولایتونو کې بیرته غوښتي دي د ځان سره ملګري کړي دي، لکه په هرات کې موږ او تاسو ولیدل چې هلته یې دعوت ورکړی په نورو ولایتونو کې. زه په دې باور یم چې د اسلامي نظام د تحقق دپاره او د هغې د دوام او پایښت په خاطر باندې د ټولو نه مهمترین اصل چې دی، موږ یو سپېسلي اردو ته ضرورت لرو، وسلوال فوز ته ضرورت لرو چې هغه په مختلفو برخو کې روزل شوی اوسیږي، او د هغې نه په استفادې سره موږ د اسلامي نظام د هغه اساسي اهدافو ته د رسېدو په خاطر باندې باید موږ او تاسو دلته د پولیسو نه نیولې تر اردو پورې دا موږ او تاسو ولرو. زه فکر کوم چې په شل کلو کې زموږ او ستاسو اردو په دې اخره کې دا ثابته کړله چې د اسلامي امارت د مجاهدینو سره دوی ونه جنګېدل، په شکل د اشکالو په مختلفو ولسوالیو کې د ننګرهار موږ په دې باندې شاهدي ورکوو چې هغوی د جنګ څخه انکار وکړو، بلله ویې ویل چې دا ورور وژنه ده او موږ نه غواړو چې د خپلو ورونو سره وجنګو. زه په دې باور یم چې د اسلامي امارت مسؤولین به دې ته متوجه اوسیږي چې موږ او تاسو هغه برخه د اردو د ځان سره ملګري کو، بیرته ځکه هغوی په یو څه برخه کې روزل شوي هم دي، مسلمانان هم دي، او فکر کوم چې د دې ته موږ او تاسو ډېر اقتصادي مشکلات هم لرو، هغه تیارې څه دي. دا د افغانانو هم هیله غوښتنه ده، د اسلامي امارت مسؤولینو هم دا وعده د خلکو سره کړې ده چې دا به بیرته راغواړو د منطقې په سطح باندې. حتی ما تېره ورځ د یو مشر د اسلامي امارت څرګندونې واورېدې چې د منطقې په سطح باندې به موږ یو پیاوړي اردو ولرو، او په دې کې به ډېری برخه د هماغې پخوانۍ اردو نه موږ راخلو. زه فکر کوم چې که موږ او تاسو چېرته فکر وکړو، یوازې د مشرۍ خبره ده، یوازې د قومندې خبره ده، دغه که چېرته نوي پکې راشي او په عین وخت کې د هغه د اسلامي امارت مجاهدین چې هغوی په داوطلبانه شکل باندې حاضر دي، لکه دا اوس چې موږ او تاسو په لارو سرکو کې ګورو بدون د یونیفورم نه ولاړ دي، که همدغه د اردو په چوکاټ کې ورسره داخل شي، زه په دې باور یم چې دا به داسې اردو اوسیږي چې په راتلونکي کې به ځکه زموږ او ستاسو په دې څلوېښت کلونو کې د ټولو نه لوی مشکل دا و چې دلته ګاونډیانو د سیمو منطقې هیوادونو په خلاص مټ باندې مداخله کوله. یو د علتونه یې هغه دا و چې موږ او تاسو دلته یو قوي اردو داسې اردو نه لرو دله چې هغه د خپل هیواد ګټو ته او ارزښتونو ته ژمنه اوسیږي. متاسفانه هغې وخت کې چې د په اووه پنځوسم کال کې چې کوتتا وشوه چې په هغې کې زموږ اردو په راتلونکي دپاره خپله اردو ټوله بدنامه کړله، او هغوی ځکه په هغوی باید د هیواد ګټو ته ژمن و، بلکې هغوی لاړه سیاسي بخش ته لاړه او بالاخره کوتتا یې وکړه، او دا هیواد یې چې نن پورې کړیږي. زه فکر کوم دا د هماغوی د اشتباهاتو نتیجه وه. زه په دې باور یم چې د اردو جوړول د اسلامي امارت مجاهدینو هم دا درک کړی ده، او د افغانان هم په دې باندې پوهیږي. موږ څنګه زر کولی شو چې خپل وسلوال فوز پیاوړی کړو، منسجمې کړو، چې تر څو په راتلونکي کې د هیواد د ټولو ارزښتونو نه په دفاع وکړي. نن د امنیت دی، نن د دې وخت رارسېدلی دی چې موږ او تاسو همدا اوس جلال آباد ښار کې موږ ګورو د هغه لارې چې پنځلس کاله موږ چغې وهلې چا نه خلاصولې، مګر هغه په یو ورځ کې خلاصې شولې. موږ او تاسو ګورو چې په هر چوکې که یو نفر طالب هم ولاړ دی، مګر هم ټول منطقه یې ارامه کړې ده. یعنې علت یې دا دی چې دا د خلکو په خپله یو همکاري ده د دوی سره. نو چې کله د خلکو همکاري اوسیږي، زه په دې باور یم چې د اسلامي امارت مجاهدین څومره زر کولی شي او هم شموله حکومت اعلان کړي، ځکه دلته زموږ بانکي سیستم د سوال لاندې دی، د خلکو ستونزې او مشکلات دي، صرافګانې بندې دي، مختلفې نورې ناخوالې دي چې همدغه په خلکو کې ویره او ډار اچولی دی. ځکه موږ د اقتصادي فقر سره لاس او ګریوان نستو، چا سره که دلته خو په کور کې چا پیسې نشي ساتلی، نه تجار ساتلی شو، نه بل د اوس بلې خوا نه زموږ تجارتي سیستم چې وته تقریبا بانکي سیستم ته اوښتی او یعنی تجار به دلته بانک پیسې جمع کولې، دا به دوبۍ ته انتقالېدلې، دا به پاکستان ته انتقالېدلې، دا به ترکیې ته انتقالېدلې. دغه ټول مسایل چې دي دا زموږ په تجارت باندې مستقیما اغېز لري. زه په دې باور یم چې طالب اسلامي امارت مجاهدینو ته په کار دادي چې د خاریاتو دپاره هماغه خاص قطعې چې د دوی وزدي هغوی ته یو خاص یونیفورم واغوندي، او هغه په تر څو خلک دلته نور خلک خدای ناخواسته د دوی په صفوفو کې را داخل نه شي او ستونزې او مشکلات جوړ نه کړي. ځکه زموږ او ستاسو یو تعداد د منطقې هیوادونه دي چې هغوی هرګز په افغانانو باندې امنیت نه دی پرزو، ځکه د امنیت په نتیجه کې موږ او تاسو اقتصادي او نور پرمختګونه کوو، او هغه دغه شیان نشي زغملی، نو دا په همدې اساس به ستونزې او مشکلات جوړوي. خو زه په دې باور یم چې دا ځل د اسلامي امارت مجاهدین چې راغلي یا مشران چې راغلي دي، کومې ژمنې چې کوي که دا په عمل کې ثابتې شي، انشاءالله چې هیواد به زموږ او ستاسو د ترقۍ او خوشحالۍ خواته ځي. نړیوال نیکه ځواک سپرم د الفاظو د پنجشیر په مسله غواړم لږ بحث راسره ولرئ.
پنځیر ولایت لام البته مخالفین د امارت البته واقعي دي او چې مقاومت روان دي او تر څو پر شغوي سره خبري ونيشي نو مقاومت دوام ورکړي ساس نظر د پنځیر مقاومت به امارت ته کوم سرخوږی جوړ کی کنه اغه نه تاف شي دوی خو نه غړي جګړو کوي سره خبري روان دي لام کوشش کوي خبر لري دغه مسله کومه تاسو ګورو په ننګرهار کې نه وخرم دغه سي د اسلامي امارت د مجاهدینو مشرانو پیغامونه راتله او غوي په جنگ باندې ټینګار نه کوي بلکې غوښتل چې بدون د جنگ نه و ما غسوم شول پنځیر ز فکر کوم د تقریبا د څلور خوونه د اسلامي امارت مجاهدين ور داخل شوي دي او غوي خاص کومندې ته منتظر دي د یو تعداد سیاسي مشرانو د اسلامي طالبانو د تحریک د مشرانو دا غوي د غختنو په اساس باندې چې غوي د خبراتورو د لارې نری شي او د دې نظام سره ملګری شي او د اسلامي امارت سره ملګری شي لکه نور چې ور سره دا غوي نډیر قوي قوي خلک او لوی خلک ور سره ملګری شول دا ور سره ملګری شي زه فکر کوم دا به بهترین لار وشيږي که خدای نه خواسته دي نشي زه فکر کوم چې درې ډیر شولایتونه یو شو کول چې په ډیرو لنډو ورځو کې ونیسي نو پنځیر هم دومره ستونزمنه خبره نه ده کېدی شي چې په څو ساعتونو کې پنځیر ونیسي ول تم د اسلامي امارت بیرغ ورپیږي خو زه په دې باور یم چې هغه خلکو همیشه د پاره د ځان د بسا په خاطر او یا د خپلو ګټو د خوندیتوب په خاطر باندې همیشه د پاره دغه سیوسی کړي بلاخره به دوی راځي او مجاهدینو سره بیا ځای کیږي او د بلې خوانه یو اطمینان موږ خلکو ته ورکوو چې هغه شل کاله پخوانی افغانستان اوس نه دی دې خلکو دلته سرمایه ګزاري کړي دي دوی تجارتونه لري دوی بلډینګونه لري دوی مختلف شتمنۍ لري د خپلو شتمنۍ د خوندیتوب په خاطر باندې زه فکر کوم چې دوی به د اسلامي امارت هغه کوم احکام چې دي یا د دوی کوم سپارښتنی دي هغې ته به سر ټیټه یو په راتلونکي کې به موږ او تاسو د دې شاهدان نستو چې انشاءالله چې هیواد به د پرمختګ خواته ځي نړۍ منله کو د چار شتونکي ښاغلی نور اغا ځواک او قوي مشر ښاغلی صدر جهان جهاني له تاسو منه چې پروګرام ته راغئ نړۍ منله د شارق راډیو تلویزیون ډېرو قدرمنو لیدونکو اوریدونکو دا اوسم اوسنۍ خپرونه تر راتلونکي بل نوي خپرونه چې بیا ستاسو په درانه خدمت کې حاضر کړو تاسو په لوی متعلق ته راسپارو خوشحاله سوکاله اوسئ الله مو مل شي